أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. نانی درس کې به ان شاء الله العزیز سورۃ آل عمران رکو نمبر 16 پارا نمبر 4 آیات نمبر 152 153 دو آیاتونه چې نو هغه ویل کېږي. مخکې نه واقع چې نو اوهد داغه تفصیل را روان ولو کافی تفصیل چې نو هغه دغه واقع تیر شولو. اوس دې کې چې نو هغه دغه واقع مزید ذکر کړي. کله چې مسلمانانو ته ابتدایي تور باندې لاول فتح میلاو شولم نو دغه فتح سره دا خبره چې نو هغه تړلې و چې که به هر صورت وي خو کم کسان چې تاسو په دغه جمل رومات باندې یې نو تاسو به د دین نه راکوزیږئ. برابر خبره ده که مونږ ته فتح نصیب کیږي او که شکست راته میلایږي آن تر دې پورې چې نو تفاسیر لیکلي دي که زمونږ غوښې مارغان چې نو هغه هم خوري خو تاسو به د خپل ځای نه راکوزیږئ تر څو چې ارتما ویلی نه. نو دغه دورانیه کې بیا کله چې نو هغه په شروع کې الله رب العزت مسلمانانو له فتح ورکړله نو په دغه فتح سره بیا چې نو آلت مسلمانانو وکتلو چې وس خو آسم فتح ده کافر وتښتېدل خپل چې نو هغه جامې پرېښودې صادرونه پرېښودل تورې اسلحې چې نو هغه پرېښودلې په تیښته باندې چې نو روان دي. نو چې کله دوی روان دي نو مونږ ښکته به کوشو د خپل وروڼو مسلمانانو سره چې نو د هغوی سره به مال غنیمت چې نو هغه راغونډ کړو. نو دوی په دغه نیت باندې چې نو هغه ښکته راکوشولو خو چونکې مخکې مونږ ویلو چې سوره د انسان مقام اوچت وي دوره ورسره د الله جل جلاله معامله هم بدله وي. هلته مونږ ویلو حسنات الابرار سیئات المقربین ده. نو که د دوی دغه مقام اوچت و الله رب العزت د هغې نه تعبیر هم وکړلو من بعد ما اراکم ما تحبون منکم من یرید الدنیا و منکم من یرید الاخره حالن کې مال غنیمت ته څوک هم دنیا نشي ویلی ولی مال غنیمت نو دا د الله جل جلاله احسان وي او دویمه دا د کمال غنیمت یو سړی راغونډی هم یو مجاهدو. نو د مال غنیمت متعلق قانون او قاعده حدیث او قرآن فیصله دا ده چې دا د انسان ذاتی طور باندې چې نو هغه نه ګرځي تر څو پورې چې نو هغه د وخت امیر د وخت چې نو هغه بادشاه د وخت مجاهدین او مشر داغه تقسیم نه کړي. ځکه د مال متعجن مال غنیمت متعلق حکم دادی چې په دې کې به یو حصہ چې نو هغه به د بیت المال وي غرباو باندې به تقسیمېږي او سلور حصے چې نو هغه به مجاهدین باندې تقسیمېږي. نو دی د غمال چې ښکته راکوشل او راغونډول نو د صرف او صرف په دې باندې راغونډول چې مونږ کم کافر پسپا کړل نو د دغه کافرانو نه پاتې شي مال غنیمت څنګه چې زمونږ نور مسلمانان وروڼه مجاهدین راغونډي مونږ به هم د غوسر راغونډ کو مونږ ته هم د ثواب میلاو شي. خو آلت چې د الله د پیغمبر کوم منشا و هغه پوره نشوله نو الله رب العزت ته دغه خبره خوخه رانله چې کله خوخه رانله الله رب العزت د فتح هغه منزل چې نو هغه په شکست سره بدل کړو. نو الله نو بعض منافقانو کسانو په کې دا وي دا څنګه چې نو هغه ونګ سره د الله وعده الله وعده خو موږ سره دا و مخکې هم تیر شوی و که چېرته ان تتقوا وتصبروا
که تاسو تقوا اختیار کړه او که صبر مو وکړو نو دا کافر لا یضرکم کیدهم شیئا نو د دې مکر پر تاسو ته ذره برابر چې دی نو هغه هم نقصان نشي رسولی. نو الله رب العزت دا غي چې دی نو وی ولقد صدقکم الله ستاسو سره خپل وعده رښتیا کړی و شروع کې ستاسو تقوا ستاسو صبر کامل درجه باندې نو الله خپل وعده سچ کړه ثابت کړه تاسو ته الله پاک فتح چې دی نو هغه در کړله. استحسونهم کله چې تاسو وجلل هغه قتلول باذنه د الله په حکم حتی اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم تر دې چې تاسو چې نو هغه کمزوري اختیار کړه او تاسو پاپس کی جګړه چې نو شروع کړه او دغه شانته نافرمانی د رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړه نو هغه مونږ ویلول هغه داوا چې دې ته الله پیغمبر وی د غزینه بنرا کوزيږي. عبد الله ابن جبیر رضی الله تعالی عنہ لستنه صحابه چې داغوی سره داغوی د الله حکم پیغمبر حکم داري مونږ نه کوزيګو د نور وی چې نه الته مقصود داغه نه داولو چې کله فتح وشي بیا را کوزي دی شي نو بدغه وجه باندې دغه اختلاف رائے رالو اختلاف رائے په وجه باندې دای کې د الله د پیغمبر خبره اونې منلې شول چې ونه منلې شول الله رب العزت هغه فتح چې نه هغه بیا په شکست بدل کړه من بعد ما اراکم ما تحبون ورست داغه نه چې کم ولې تاسو چې خوخوي نو هغه مال غنیمتو نو مانګه وی دغه الله پاک صحابه او شان اوچتو الله رب العزت داغه آینده د پاره تربیت کو ذکر هغه د ټول قوم د پاره د ټول امت د ټول خلکو د پاره چې نو هغه معیاري حق ولو نو د دغه بوجه الله رب العزت داغه تربیت هم اعلی کو نو الله به منکم ما یرید الدنیا بعض تاسو کې نو هغه دنیا غواړي مال غنیمت غواړي داغه د پاره راکو شو ومنکم ما یرید الاخره او بعض تاسو کې نو هغه اخرت غواړي داغه پاغه غونډای باندې پات شو لکه عبد الله ابن جبیر او داغه مرګري ثم صرفكم عنهم بیا چې نو وګرځولې تاسو الله پاک انهم داغوینه یعنی داغوی هغه حالت بدل کو لیبتلیکم الله وی ګور دامي کړه د صرف او صرف د امتحان د پاره الله رب العزت چې نو هغه د صحابه باندې داغ نه دی پرې خو دی کمزې کې چې د خبرم راغلي ځکه صحابه معیار حق دي الله رب العزت کا خپل کلام نه کې فإن آمنوا بمثل ما آمنتم فقد اهتدوا که صحابه په شانت تاسو ایمان او تقوا اختیار کړل نو تاسو به صراحت چې نو هغه په هدایت الله پیغمبر وایي چې نو هغه صحابه اصحاب النجوم بأيهم مقتدیتم اهتدیتم زما صحابه د استانو د اسمان د ستورو په شانت تاسو چې په کم یو پسې هم ورپسې شوي تاسو به هدایت بیا مومئ نو الله وی د دې د واقع کې د دې پاپس کې د دغه خبره کې نو اختلاف رائے راتلل لیبتلیکم الله وی چې تاسو ازمیخ وکم تاسو امتحان چې نو هغه عالم ولقد عفا عنکم او الله سره دویمه جمله ویل ما چې نو هغه یقینا تاسو ته چې نو هغه معافي کړی دا علاوه په تحقیق سره بهشک ما تاسو ته یقینا چې نو هغه معافي مې ده کړی دا نو معلومه ده شو چې اورستو د پاره الله رب العزت چاته گنجائش پرې نه خاودو چې تو بیا صحابه خپل دربار ته نه راغواړي تو به صحابه په منځ کې چې نو هغه بیا پاکي او ناپاکي او د صحابه په منځ کې فیصله چې نو هغه گنجائش تا سره نشته الله وی ما چې نو هغه ورته عفو کړی چې ما ورته عفو کړ نو تاسو سره چې نو هغه اورستو د گنجائش نشته لقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين الله چې نو هغه د لوی خاوند فضل لري په مؤمنانو باندې اوس دی ولی وی نو اورست جمله راځي الله وی استصعدون ولا تلوون على احد هغه وخت یاد کړئ کله چې تاسو په پورته خطلې صعود ویلې کې د خطنه په بره باندې خطل نو هغه واقع سو شو مونږ وی چلته نکله دغه صحابه را کو شو نو د دې د را کو دو سره شاته چې نو خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ هغه لا ایمان نو راوړې پاغه وخت کې 200 کسانو سره چې نو پاغه طرف باندې حمله اور شلو کله چې بر راوخته دغه صحابه شهیدان کړل مخکې نه چې نو ابو سفیان ته د قریش خلکو ته आवाज وکړلو تاسو به د مخ نه راشي ما په د شاته نه چې نو هغه حمله کړي دوانو طرف نه چې نو هغه رال دومره چې نو هغه حالات بدل شولو دوره په صحابه باندې چې نو مخ نه اورستو چې نو هغه کسانو ګداغي چې نو هغه وار شروع شولو ان تر دې چې صحابه نه چې نو هغه لار خطا شو چې وسوکو
کله چې انسان باندې ناسا په مصیبت چنه نو هغه سیوا شي بیا دا کیږي نو پاغه کې دومره افراط تفریط چنه نو هغه شو چې بعض صحابه چنه نو هغه د بل خپل صحابي د لاس چنه نو هغه ول کېدل شهیدان شول د زنه چې هغه د قیرادو خو هغه افراط تفریط چنه نو هغه جوړ شول لکه د حذیفه رضی الله تعالی عنہ فلر حضرت نو هغه یمان رضی الله تعالی عنہ هغه د مسلمان د لاس چنه نو هغه په کې شهید شول نو الله وی استصعدون نو دی بیا صحابه وی چې د دې شیز د ختمولو د پاره وس یو لار واحد دا چې په برچ نه نو هغه مونږه کوه دیات نه نو اوهد غر طرف ته وخیجو نو چې کله مونږه غر ته وخیجو نو مونږ خپل مرګري یو طرف ته شمنګ ته پته ولګي سیټ ته بشو نو صحابه چې نه نو هغه په بره د دغه ګمبېړ نه د وتلو د پاره دی په بره قتل نو الله وی استصعدون کله چې تاسو په پورته خطئ ولا تلمون على احد تاسو رست په شاته چې نه چاته نه قتل والرسول يدعوكم او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته شاته نه आवाज کو الی یا عباد الله اے د الله بندگانو زما طرف ته جنینو اگر روان شي راشي حضور علیہ الصلوۃ والسلام چونکه زخمی شوی هم ولو نبی علیہ الصلوۃ والسلام आवाज نو بیا دین اوریدل تفسیر جلالین لیکلی دی چې بیا حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ आवाज وکړو چې داغه आवाज په یو مل کې خلکو بغیر د لوډ سپیکر نه چینو هغه اوریدل او دویم جنینو ذخیرۃ الجنان کې لیکلی دی چې حضرت کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنہ چینو आवाज وکړلو هغه الی یا عباد الله الله پیغمبر وې زما طرف ته راځي زو چینو هغه ژوندې بیا صحابه چې نو هغه واپس رالن مخکینی آیات کې ان شاء الله بیا د وضاحت راشي نو صحابه بیا را واپس شول الله وی والرسول يدعوكم في اخراكم فاصابكم غما بغم د پار د دې چې ورسېږي تاسو ته چې نو هغه یو غم سره چې نو هغه د بل غم یو غم چې نو هغه داونو چې فتح چې نو هغه په شکست باندې بدل شو بغم سره د بل غم هغه داشولو چې الته نو مسلمانان ډیر شي زخمیان او شهیدان شولو فاصابکم چې ورسېږي تاسو ته غمن بغمن په سبب چې نو هغه د دغه غم هغه داولو چې صحابهونه الته د حضور علیه الصلاۃ والسلام په خبره کې تکمیل ونه شو نو د الله پیغمبر ته تکلیف ورسو د الله پیغمبر په تکلیف په وجه باندې چې نو خبرونه منل شو نو الله پاک ورته دغه غم ورسول چې دلته دی باندې چې نو مال غنیمت دیم لاړو او داغه سره شکست هم ملاو شو فاصابکم بغم الله د پاره دی چې ورسوږي تاسو ته چې نو هغه غم سره چې نو هغه په بدلې د بل غم کې اوس هغه بل غم چې نو هغه سوالو نو د شا طرف نه چې نو هغه خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ چې لا مسلمان شوی نو هغه هم لوکړه د مخې طرف نه چې نو هغه سوق شو ابو سفیان چې نو هغه رالو نو صحابه وی چې وس مخې ته هم چې نو هغه د تلو لار نشتی او شا غاړي هم چې نو هغه رالل نو ځکه الله وی فاصابکم بغم لکي لا تحزنوا الله وی دا مې د دې لپاره کړو چې آینده د ور باندې کله مصیبت د باندې بیا راشي چرته پای کې غمجن نشي دا مې د دې تربيت د لپاره د تدا کولو الا ما فاتکم ولا ما اصابکم نو د دوه خبرو د لپاره مې نو هغه د واقعیت ته بدل کړه یو دا شلو چې کسبا ده نه یو شی چې نو هغه اعلی شي سپوت شي چې پاغه بیا غم نه کی لکه مال غنیمت تاسو نه چنه نو هغه فوت شلو نو په دې باندې چرته غمونه کې کدي سراشي ولا ما اصابکم او کداغه شان سم مصیبت او تکلیف د تورسی نو پاغه باندې غم جن نشي لکه څنګه دنیا شي صحابه شهیدان شول ډیر زخمیان شول والله خبير الله وی الله خبردار دی بما پاغه ستعملون چې تاسو کوي ولقد صدقكم الله او پتاقی سر رشا کړي والله پاک وعده هو خپل وعده از هغه وخت حسونهم چې کله قتل ول تاسو هغه به اذنه په حکم د الله حتی تر دې اذا فشلتم چې کله تاسو کمزوري خودل وتنازعتم او جګړه مشورو کړه فل امر په خپل کار کې وعصيتم او نافرمانی وکړه تاسو من بعد ما ورست داغه نه اراکم چې وخودل تاسو الله پاک ما هغه څه تحبون چې تاسو خو خولو منکم زنه پتاسو کې من هغه څوک دی یرید چې غواړي دنیا ومنکم او زنه پتاسو کې من هغه څوک دی یرید الاخره چې غواړي اخرت لره ثم صرفکم بیا وګرځولې تاسو انهم داغینا ليبتليکم د پاره د دې چې ازمیخ وکستاسو ولقد عفا عنکم او بشک هغه معاف کړي دي تاسو ته والله معافي کړي د تاسو ته والله الله پاک ذو فضل خاوند فضل دی علی المؤمنین په مؤمنانو باندې از یاد کوي هغه وخت تسعدون چې تاسو په پورته ختلای ولا تلون او په شاته مون کتلو
على احد یو کستا والرسول او پیغمبر يدعوكم رابل تاسو فی اخراکم ستاسو ارستنا فاصابکم بیا ورسیدلو تاسو غم بغم په بدله د غم کې لکی لا تحزنوا د پاره د دې چې غم جن نشي تاسو علامه پاغه سبانه فاتکم چې لاړ شي تاسو نه فوت شي تاسو نه ولا ما او نه په هغه سبانه اصابکم چې ورسیږي تاسو ته مصیبت والله الله پاک خبير خبردار دی بما پاغه ستعملون چې تاسو کوي